السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دلس سبحانه وتعالى بتوفيق سرى الرسول صلى الله عليه وسلم بدي مبارك سيرتك نزمنگا پینزشتم درس یا پینزشتم بیان دے، او اللہ سبحانه وتعالی دے دی سیرت بیانولو او دا وریدو دلہ سلی اللہ منگا او بخی، او اللہ سبحانه وتعالی دے منگلا توفیق را کی دا چا سیرت چی بیانو چی لدہ پلا روان شو، او اللہ سبحانه وتعالی وسر زمنگا حشر دا قیامت پورزو کی. منگا خیرنی خبره ده هجرت کولا چی سنگا هجرت ابتداو شوا او بازو مسلمانانو هجرتو کو او غویت سنگ تکلیفون ملاو شو، پاگی که ده بازو واقعات منگ بین کلیو. لکا صحیب رضی اللہ عن ابو سلامہ رضی اللہ عن او دیس نور دا دین مخی چی من دا خبر بیان کو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنگ دا خبر کور نووتو، نو دا خبر یاد ساتی چی دا دی حجرت دا ابتدان دا خبر معلومی گی چی کم سڑے دا اللہ طرف تا دعوت ورکی، نو دے بدا نوی چی زما بزمک که سوک نمانی زکز دعوت نکوما، بلکہ دا دعی دا پارا دا طول دا لازمکا چی دا دا دعوت میدان دے او دے بخبل دعوت جاری او ساری ساتی دا آغا وقت پوری چی کرد اللہ سر ملاقاتوش، او دعوت دا پیوزی پوری خاص ندے ند دین کار او نا عبادت دا پیوزمکی سر تعلق نساتی، بلکہ ہر زکی بہر علاقہ کی بدا اللہ عبادت کے دا اللہ بندگی بکے او دعوت کار بکے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مکین چووتو مدینی دا تونو دا سیل دا پارا نتو، یسا دا غتنگ شیو پا مککی نوزک آغا مدینی تا تو نا آغا چی مدینی تا تونو دا اللہ دا رضا دا پارا تو، او دا حرس چی صحابه کرام پری خودی دا طول دا اللہ دا دین دا پارا او دا اللہ دا رضا کولو دا پارا پری خودی دی دا پارا نی چی دا غیسا تنگ شوی دا یا زن خوشحالی سیل کئی نا. بلا مسئلہ داری چی دعی دا پارا بکار دا چی دخبل دعوت دا پارا دیسی زیو گوری چی آلتا و تا امنی، لکه سنگ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی نا مدینی تا روان شون دی دا پارا چی آلتا لک امن دے، او بلا دا چی دعی دا پکار دا چی دیسی خلق دا زن سر ملگری کی چی آغا دا دوی ملگرتیا کی دا دا دعوت مخی ترسی. بازوی من پا اللہ مانی توکل کرد او بسنا امام المتوکلین اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینی والا پسی چا غزی دے دا پارزی چلا مدینی والا مرست ہو کی، نو دعیل پکار چی ملگری دیر کی دانی چی ملگری کم کی، کوشش و محنت پا دیدا کی چی ملگری بیا پا ملگرو کی خصوصا غٹ خلق ملگری کول زور والا حکومت والا چلا غوی پلاس کی زوری دا غوی واسطی دا غوی مخوریز خلقی خاندانی خلقی دیسی خلق ملگری کول، کمزوری که تدان سر دیرو ملگری که خواغا ساغ شمرست نیشی کول، ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینه والا غورا کرو، ذکر جدا زورور خلقو مخوریز خلقو جنگونو که تجربه واسن چی من سر مخ که تیر شو چی بیعت که اگوی سس خبری کلی اغالتا مگا تفصیل بیان کو. دا خبر خو ما تیر شیوی درس که تاسو طولو تا بیان کلی وا چی دا مسلمان سر قیمتی شی آغا دا دین و عقیده دا دا غی دا حفاظت دا پارا دا مسلمانان خپل ملکون پریده دا ملک علاقه مور پلار خاندان قوم جبا دا دی هر سن زیاد منگ تا زمان گران دین چی دا غا منگ تا گران دی منگ اللہ سر محبت دا دی طول سر دا محبت نزیاد کو بیده پیغمبر سر محبت نو دا دی هر سن زیاد تی
ملک و علاقہ و جبا پختو او خاندان و نسب در دین پا مخ کی نشی ٹنگی ہے نو دے اسو اہمی نقطے ماتا اس تو بین کری و انشاءاللہ آغا چکر دے حجرت واقع ہے پورے کم دے حجرت پا واقع ہے کہ عبرتونا ناغبال تے انشاءاللہ بیچے کم باقی درسونا مخی تراشی حال تبا بیانو و عبرتونا مادا خبرتا اس تو بین کری و چی پا دارو ندوہ کی مشرکین راجم شو دا داغوی برلمانو یا پارلمنٹو او پاغی کی دوو قبیلو مشاران راجم شو او داغوی پا منز کی مشورو شو چلی دی سلی سر سوکو مچا دا مشورو رکڑا چی وہ بیترو جیل بیکو مل بش نو شیطان پا کی هم ناسو چیز نجد علاقی نرا غلی منو آغوی ندار آسی نرا چا پا کی دا مشورو رکڑا چی بلی علاقی نرا بیوشلو بیچی سکی کئی دی ناغوی ندار خبرم سی نرا ابو جہل دا مشورو رکڑا چی طول با بشری کا گزارو کو اصلا با مرکو ناغوی چاو دا خبر سیده نو طول با بکی شریک شی نو که سبالا دا دی پیغمبر خاندان والا قوم والا رپاسی نو دا چا چا نو بدل آخری پا دی باندی ردوی مشورو شو او دا قرارداد ظالمانه قرارداد دا دوی پر پارلیمنٹ که دا پاشو چی دیسی بکو نو جبریل علیہ السلام راغی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی او خبری کو دا دغا مشوری نا او خبری کو دا دغا قرارداد نا چی گرستا ببارکی قوم راجم شوید او دادا وی سبحان اللہ دی پیغمبرانو سر اکثر یو شنکارو نا کی کل چی موسیٰ علیہ السلام دلاسنی و سلی مرشو او بی اللوی فاصبح فی المدینة خائف یترقب نو بس بے وقت رو پخار کی یریدو با چی فرعونیان خبر نشی لدینا ناوی بسوی اللہو یو سلیر روانو دا خار دا کسر رامنڈی والی سیوی یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک مشوران راجم شوید استا بارک مشورک کئی چیدے مڑکو دقشان دلتا مشوران راجم شوید او مشورہ دا کئی چیدہ پیغمبر بوجنو اللہ سبحانہ وتعالی خبر کو دا جبریل علیہ السلام بواسطے سر او اللہ تعالی اجازت ترکڑے دا حجرت توز حجرتو کا دی زکیم زمان کے پارے عبرت تفاہم انشاءاللہ دا حجرت تا واقع بین کم بیا بیتر زکر کم او دیوتم ہوئے چی ستیم بوزے دیوتم ہوئے لو او دیوتا ہوئی چی نن دا شپی با با آغت تلائی باندی نسملی با کم بانی جتا سملی نن شپا بتال تشپا نتیرے او باغزی با بل سوک سملی او ما تا استادا خبر کری و چی دا دین مخ کی ابو بکر صدیق ردانم تیرے کرد و چرتا تو مدینی تتون رسول صلی اللہ منع کو او دیوتا ہوئی که اللہ اجازت راکی نو موتا با یوز علار شو ناغم پا انتظار دید رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل با رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت کی وزوبا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ماسپخین پا ٹیم کی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کور تا ورغی چی دا غسر دا حجرت دا روانی دو دا وقت وٹا کی وغت اخبر خبر وو رئی چی طریقہ مندیشی جوڑ کلی دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی بینما نحن جلوس فی بیت ابی بکر فی نحر الظہیرہ سخت گرمی و دا غرمی ٹیم و منگ دا خبر پلار پا کور کناس ابو بکر صدیق رضی اللہ نو چا آوازو که ابو بکر صدیق تا چی داد رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغی و پزانی سادر چولی را پت راغی فی ساعت لم یکن یعتینا فیها خدا دیسی وقت چی چکت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی وقت ندی راغلی ابو بکر صدیق رضی اللہ اندوی چی فداء له ابی و امی زمان مور پلار دی باغبان قربانی دا تیم چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راجینو سغٹ خبر وائی
دغه نور کله خاما سره د ملاقات نکي. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذن رسول الله راغي اجازتي وغوخت. نو ابو بكر وتو يا رسول الله دن رازي وي نتا لو زبهرت. رسول الله ابو بكر الصديق وتو يا رسول الله انما هم اهلك بابي انت يا رسول الله. يا رسول الله بتابع دي زمان بلا القرمان واستقبل واندي تول دلت. فردي بكي سوك نشتي. رسول الله صلى الله عليه وسلم دن راغي او ابو بكر صدیق ردان تیوی وی علام الاجازت را کدواتو. ابو بكر صدیق ردان وطی الصحبه بی ابی انت یا رسول الله. یا رسول الله زمان پلار دی بتابن قربانی اگر زمان سر یوزه وزم. رسول زمان تی نعم تو ما سر وزی. عائشه ردان هاوی دی دغا وقت بولم ما تا پتنو جی لخوشحالی نمس علی جاری نا ابو بكر صدیق ردان بجراش. او یا رسول الله زه تیار یم کله به وزو. رسول زما ته د شپې به وزو. زه به درپسې راشم د شپې بیا به یو ځای ځو. خو د هغې نه مخکې به ته د ځان نه څه کار نه کوې. هغوی صحیح ده یا رسول الله. یا رسول الله دوه سورلۍ ما تیاری ساتلي. رسول زما ته صحیح ده هغه ساته. څو میاشتو نه دله دا سورلۍ ساتلی وي. دوی له قیمتي واخه خوراک دا ورکو دی تیاری کړی مال و دین باندی سنگ لگه دا با ازدکه دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. و دا سیرت بتا سوا ورے انشاءاللہ زی پا زی دے دا طولنا مخکی شئے ہر زی کی مخکی شئے پا دین باندی خرچا پا نیکان و خلقو باندی خرچا دا دینداری دا دین دے گورے منگا آغا دین خوخی چی پاگی که پا منگ بانی چرت خرچوش دینداری که دا خبره ساته چی جسم اوم لگه دیشی نو کل مال بلگی نو کل با جسم و مال دوانه لگی. و دیزی که ابو بکر صدیق ردن دوانه لگی گوره مال بم لگی بدن بم لگی. او که دیشی چی دا بدن روغ مدینی تمو نرسی. که دیشی دی بی اخبال بچی ویننی. که دیشی دی بید اخبال خز ویننی. که دیشی دی مور پلار بی ویننی. کی دیشی دے دے مکی تا بیاد سر رانش دیری خبری دی غار سے پری خود دین دا پار. التا دم قریشی کم مشاران دی ناغوی نا طول ورز تیرکڑا دا شپی پا انتظار کی دا غون دا ارادر چی دا شپی با عمل کرو. یول اس کسانی غور کرو چی دوی با عمل کری او دا زورور خلق تی. نو باغو کی یو ابو جہل لے اگوی زبر سر بخبل ایم. الحکم ابن ابی العاص عقبہ ابن ابی معیت النظر ابن الحارث امی ابن خلف زمع ابن الاسود ومی طعیمو اتم ابو لہب نہم ابی ابن خلف لسم نبی ابن الحجاج یو لسم درور منبہ ابن الحجاج. دا یولس کسان زورور کسان چی دوی گزارون برابر کولیشی او زورور دی دا خاندان نم. نصبالا که دا رسول سم قوم والا تپوس کئی نو دا دی قومونو سر داغوی دا قوم دا مقابلی وست نشتی چی دی طول مقابلی تا ودری. کل چی شپشو او تیارشو نو دا طول دا رسول سلم دا کور دی دروازی تا بہر ناسو او پا دی انتظار کی دی چی کل دیو دشی منگو پی عملو کو. خم مضبوط ارادہ و یقینو چی منگو دی مڑکو تر دی چی ابو جہل پاسی دو دی یولس و کسانو پا دی منس کی ودری دو وی خاندل وی ان محمدا یزعم انکم انتا بعتمو علی امره کنتم ملوک العرب والعجم. وی تو سپتشتی دے سوئی لجی کور کی دن ندے وی وی دے وی که زمان پلار روان شوئی نو تاسو با دا عرب و دا عجب و مشاران شوئی وی خاندر. او بیا با اللہ تاسو دا مرگ نباد را پاسین و فجعلت لکم جنان که جنان الاردن. او بیا با ملشی بیا با اللہ را پاسین و دیشی جنتون بلال درکی لکا اردن علاقی جی کم خیست جنتونی دیشی جنتون بلال درکی دی سر و خاندر. بدوی و دنوی لی که تاسو زمان خبر و نمان لنو علال و لکی گئی با من بیو قتل کو بیا با اللہ را پاسید مرگ نباد او بیا با اللہ تاسو گورتا اچھے
دې سره خو خندل وی دا له خبرې نیمه شپه تیره شو دوی په انتظار کې ناست وو خو الله سبحانه وتعالی زور ورده په خپل کار باندې ذکر الله بسورة يوسف كوي والله غالب على أمري الله زور ورد بقبل كاربان جل الله سكينو يسوك بقي سني شكور دلتر دو يسوج داده ودى الله إرادة بلا دا ما توسط ترشيوي درس كغا آيات سورة الأنفال نورو ولو جل الله سوي وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا او کله چې کافرانو راجمشي او مشورې کوله د رسول صلی الله علیه وسلم مبارک لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ چې یا دې وتړي یا به یې مړ کړي یا به یې د ملک نه وشړي رب العالمين وي ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين الله يديم چل جوړو مام چل جوړو ديم يو اراده ولا لم يو اراده سبحان الله قريش دا مشران خب انتظار ناس رسول صلی اللہ علی بن ابی طالب رضی اللہ آوازو کوئی علی دے غراشا اگوی رسول اللہ قربان سحکم دوی زمان با دی جیبانی بتو دش اگوی رسول اللہ ولی وی کسان را غلی زمان و جلن و که گزار کئی بتاوا کئی اگا زوان الک اگا اڑوکی الک قربانی چلی زدکی خوا دینداری چلی زدکی منگا دیرش کالو بو عمر کی پینزیش کالو بو عمر کی سلویخ کالو بو عمر کی دین پینج نونو چی ستوی دین للا قربانی ورکو اللہ غٹ خبر وی رسول اللہ بلکلوم دغشان بکوم سنگ جیتو رسول سموتی زماغ سادر با بزن بنوا چا غشین سادر حضرموت دی یمن نراغل وڑی قیمتی سادر رسول سم با دشپی بزن بنوا چا وی سادر با بزن بنوا چا او دیت ساتی چا اللہ با دی ساتی اسم تا تنیشوی او دیو توی چا ما سر دا دی مشرکین و امانات پراتی دی اغا امانتون با ورکی دیسی امین انسان تا شد با سیرت کی دیلی چا خلق و سر دشمنی دا خو امانت و سر ایدی ورے ستار دین سر موئی نلگی ستار اللہ سر زمان نلگی خدا پیسی که دا با براکی دسی امین انسان دسی شخصیت وز دا بازو ملکونو که انگریزانو که وی چی تصویران بجوڑو دا غیب مقابله که و پروگرام روان دیکن چلی دی پروگرامونا ام دا دی پروگرامونو دل اسم مسلمانان دیری انشاءاللہ کسو کی نبی جنی کنه دا دی پروگرام نباد بی سیرت گوری بیا دا دوی دا دی تصویرانو جوڑوانو نباد بی سیرت گوری اول پیر چکل اڈین مارکی کم زی کیا تصویران جوڑ شیو وٹا جا خب آگے باندی شیو خود آگے نباد اسلام تا سمر خلق ننووتی جی تصویر آگے معلومات پر انٹرنیٹ باندی ہو کئی دنیا کسان انٹرویری تسنگ ہوئی دینا باز ما سوچ راگے چینا سوک دے چینا خلق پوری خاندی راش تاریخ ہوگی تاریخ چی مولا نیمی تا نور سوال ہے بس مجبور ہو شم دیتا جی کلیمہ ہوئے ما کئی دلی گی او صبح دعا انسان قدر کم کی چا اللہ غطوئی وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ پیغمبر یقیناً ستاریر اچھت اخلاق تیوئی لوتا اللہ ہوئی خواہ دی قریش و پروسوس پر سس خبری میں دیکھڑی من شیرت بیان کو کہنا یوزی کی دویلی چی دے در غجن دے یوزی کی دویلی چی دے دوکہ باز دے یوزی کی دویلی چی دے زناکار دے یوزی کی دا ویلی چی دا خیانت کردے یوزی کی دا ویلی چی دے ظلم کئی یوزی کیم ندی ویلی دا زکر چی دا باغا کی نو ناغوی با دغیوی کلبوی لیوانے دے کلبوی شاعر دے کلبوی کوٹگر دے کلبوی سو کلبوی سو آغا خبری بے کولی چا اللہ با قرآن کی ذکر کردے وی دوی بگی بخپلہ میں اختلاف تے بخپلہ میں نمانی خوب دا زد دلاسا بے کولی چا وزدی سڑی مقابلہ سنگوکو نامانتون در رسولم زر پراتو واغی علی بن ابی طالب تا اوالا کرو او کسانی و تو خوی دابت دی خلکو لورک دا علی رضی اللہ عنہ فزیلت دیزی کی ثابت شو
سمر وچت انسان دي خدا خبره يا دساتي دا علي رضي الله عنه فزيلت زمون بسر استرگو دي علي رضي الله عنه اغي انسان دي رسول سموتوي زتاني موتماني علي رضي الله عنه انسان دي رسول سموتوي استا مقام دي سيدي لك سنجي دا حارون عليه السلام مقام ودا موسى عليه السلام سرا دا اغي انسان دي دا اغي انسان دي رسول سموتوي سوك دسر محبت كي دي ما سر محبت كي وسوك دسر دشمني كي ما سر دشمني كي دي هر سب باوجود دا عثمان مقام تا دا عمر مقام تا دا ابو بكر الصديق رضي الله عنه مقام تا نرسي دا خبره يا دا ساتي وره شيئان او خو محبت كي من دا علي بن طالب صلى الله عليه وسلم دا غير جور كلا دا دراما دا خو بيا هم كمان قوي زي محبت كي نو پا محبت كي دمرا غلو کري دا چلي دوين نه اوچت کري دا پیغمبر نهم جات نه اوچت کري دا شوانو دا اللہ نهم اللہ درجه ترسو رہے وی در قیامت پورز اللہ دا آغا وقت پوری جنت و جہنم فیصلہ نہیں شکو رہا جسو پر علی اجازت نہیں ورکڑے اللہ چی سب فیصلہ کی اول ویدنہ تپو اس کئی دا اللہ پرید چلی پیغمبر درجی ترسولے نا دا اللہ دا درجی رہ مانو والے دا محبت منگ نمانو وزد دید اللہ سا کہ شیعگان زمانی سر دشمنی کے او منگ تو جتا سو بیادہ بیتا سو دائے کئی نا خدا غوی بنیز منگ بیادہ بیو من خنور الحمدللہ ادب بسنگ کے دا علی بن ابی طالب رضا دا بزمون نیز دا کے جسنگ ادب بے کے علی بن ابی طالب رضی اللہ عن و دا غشبا بانی علتا سملا ستو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتولائی کے و دا غاغ سادری بزان باندیواج رسول صلی اللہ علیہ وسلم رویتو دا دی مشرکینو پا منز کیا غتیر شو او پلاس کی یو موٹے خاورا یا شگی دیر آغستی او دای دا غوی پا دی سرونو باندی دیسی و دولو والی او غو پا انتظار ناسو چی دی بروزی او دا آیتی پا دا غتیم کی تلاوت کو وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون اللہ وی دوی مختم منگی و دیوال جوڑ کو شادت منگی و دیوال جوڑ کو لاندمی کرو نہیں سو تنخ کاری دا معجزہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم او یو سڑے با کم دیسی پاتی نشو چیل آغا بسر کی خور نیا چولی دا طول بسرون کی خور آوا چولا اولاد ہوتا لار دا ابو بکر صدیق رضان کورت ابو بکر صدیق رضان بکڑکی کی رویت سو کورا ٹکی چوئی کتو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ لبیک زا حاضر موزی چیزو روز بارت دام نتابیداری گو را دیتو چی یا رسول دا خوشپا دا خوب ٹیم دا بسکم بس درویتم یا رسول اللہ رویتو او دا یمن پلار روان شو دو دیسی لار دی چی دیلار بای سوک مدینی تنزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آغا انسان چاگل اللہ ناشنا پور کردی دا پا خپلم دی یهود و نصارا و منلی وی منگ دی سلیت حیرانیو چی دلالی کل نوردلو دلال وستل نوردلو او دا دنیا مشرتیا بدکوالا دا دی سیاستو تا دا دی مشرتیا تا دا دی جهادونو تا دا دی اخلاق تا دا دی قانون تا دا انگریزا وسم حیران تی او پا برطانیہ کی اگوی دیسی میوزم گونتا کی جوڑ کلے پا ای کی او کمر دا او پا غی کی دا ورکڑی دی چی تاریخ غٹ کسان آل تا چی ورنن وزینو اولنے نمبر زمان دا پیغمبر میملتا لی کلے دا اگوی منی جا تاریخ غٹ انسان تی اولنے نم پا بوڑ مائن دے داغلی کلے دا دا نمو دے علاقے کو پا تاریخ کے دے وغٹ انسان تیر شے دی امن پا طرح پروان شو خاغ نور باہر ناس تی انتظار کئی او پا دی انتظار دی چی کلا با منگا گزار کوو کلا با منگا عدر کی چی گزار کوئی یو کس پا دوی مانی تیر شو ویلی جنہ کسان را جمع شوی دی سڑی دی دروازی تنشت ما تنتظرون اسی چل لسکو تاسو را جمع شوی دا دوی سر نو او نوی دی خبرو
اغو تیوی د محمد صلی الله علیه وسلم انتظار نش وی خبتم و خسرتم تباشی وی سنجی تباشی وی قد والله مر بكم اغب اللہ میرے قسم استاذو بدی منز کلال استاذو بدی سرونی خورا ما چوری وی دس سمجی سرسو هر سر بانی خورا پرتو و تیرے تاسو نوی اغوی والله ما بسر نمو خو ندری دلوی ما وریدو دیسی بواتو ما تل اغب اخبر لار تلی تاسو دلتا ناسی ورنو تو دی کردی چی ورنو تو علی رضی اللہ عنہ پروتو نیو بلتیوی چی ان هذا لمحمد داخل رسول سلم دے پروت تیوی اصلی منت درو بوی دکی جی تلائیم داغل و سادرم داغل پروت تی انتظار و تکو دا سہارا پوری سید چی سہار شو ایدے خباسیم روزی آجی سہار شو چیوی کتو علی رضی اللہ روواتو زلیل شو خوارش والله وشر مول و تیوی چی شو آغا استادا ترزوی ما تا پتنیشی چرت تلی تلی دی خدا ما تا پتنیشی چرت تلی او دا سی خبر جی رسوس ما غطتا نیوی جی چرت زم خدا و تیوی چی زب زما تب زما پزی رسول اللہ سلم دا خپل کور چی کل پر خودونو دا غشپا ویشتم شپا دا سفر میاشو ویشتم شپا او دا سفر میاش زمو خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل کور پر خودو او تلو دا ملگری کورت پا آغی انسان پسی تلو چی رسول سمت پتو چی زمان دا پارا که سوخ قربانیانی ورکینو پا اولنی نمبر که ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آغی دا زن سر مرگر کرو او بید دوی دا غد کور نم پا دی شا تا کرکی بندی ووتو چی دا مکین زروزی او دا سحر را خطون مخ کیوزی چی سوکی راون نیسی رسول سمت دا پتو چی قریش با پا دبوسی گرزی او دے بلٹی دا خوازی خبره اولنی لار چی قریش والا بلٹی اغا اغا لار دا کم چی دا مکی شمال طرف تا دا و دا مدینی تا داریک زی دوی بلازم پا دی لار را زی نو رسول سلم بلکل دا غیب پا عکس بانی دا مکی پا جنوب بانی جی کم روڈ دے کم لار و پا اغا طرف پانی روان شو چی اغا یمن تا روانا ست تقریبا سیرت کی رازی چی پینزمی لفاصله دوی اکڑا نیو غر تا ورسیدو چی اغی تا جبل ثور ویلکی اخلا کو تسوی ننسو نغار ثور نبلو مطمو جبل نور نغار حراق بلغار دی غار ثور تا جبل نور وی خود دی خبل نوم غار ثور دی دغزی تا رسول صلی اللہ ورسیدو تقریبا پینزمی لبات او دیو یو دنگ غر دے او خطو تا دیر زیاد گران دی او اس کا پکلاری او تی دا خلکو دا وطو دا لاس دا خطو دا لاس خوب آغا ٹیم کی دی کی اثر لار نو او منز منز کی پکلانی پراتری چی پا دیسی لار بانی خطو گرانی وی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لخپی پا دی خطو کی زخمی شو او بس سیرتونی کی دیسی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با لخپی جوختی نلگوالی دا گوتو دا سرون بے لگوال چی نخپو چاپ نپاتی کی داغی دلاسی خپی زخمی شو نو پا سیزی کی بیا ابو بکر صدیق ردن پا شاکو نو براویو داغا انسان دے چی اللہ پا قرآن کیوی ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه ویلو اخبال ملگریت اللہ دا ملگری لقب ورکڑے او ملگری صدیق تا صدیق پا دیوئی زکر چی دکی صدقی سی صدق رشتینوالے او دا خبر ساتی مانا با دا خبر تیم دیر واری زبی خبر نکو انشاءاللہ یو رزمی ارادر دیتا چی بدی عنوان بانی بیان کم ملگری و ملگرتیا تفسی زد ملگرتیا شروع تو بیان کم دن سبا گوری حقیقی ملگری دیر کم دیوئی دامیو حقیقت دا هر یو سلیج تا سر دوا سلام که خان دیر خان دیر سوی دا ملگره نا نا ملگرتیا دیر گران کار دی دیر گران کار دی ملگرتیا دا اس ملگره گو را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشاکو غرسو کی توخطو التغار دی فی قمت الجبل
اخری د غرب دی سوکه کی اول تا ورنن و تواغی تا غاری ثور ویلکی کل چی دول تا ورسیدون وی ابو بکر صدیق رضی اللہ رسول توی جی رسول اللہ پا اللہ میری قسمی چی زمان مخ کی تنیشی ننواتی سب مخ کی ننویزم نو کدن بکی سیین و پا ما بانی مستان مخ کی عملو کی نو تخو ببچ مخی تا یو قوم یو ملت یو امت ستا پا انتظار کرے پا مدینہ کی او مالک سوش سدو مغاٹا خبر خوند نو دن نورغی آغا غاری پاک کنو بایی کی سوڑی وی نو یو سادری پا اوگو پروتو ناغی سیری کو او دا سوڑی پی طولی پتکلی وی دو پاکی پاتی شو نو باقی که دا خپی دا گوتی کی خواد بی رسول سمتو یا رسول اللہ رازی وی رسول سلم ستڑی شیو پیاده سپا اوز گوره دوی سورلی نیدی رویستی اما سلمخ کردنو چی دوی سورلی چاس روی او تا سوا آوری دوی پیاده تلی دیلتا نو رسول سلم ستڑی شیو نو جسن کن استو دشو رسول سلم دا سر مبارک دا ابو بکر صدیق ردن پا غیگی که خو او چی یخودوی دا سر نو یقینی و چی دا دی سلی غیگی دا چی دی تکری تکری شوی نی نو سک ماتنی شرا رسیده دا اللہ نا بعد در رسول سم سرده دی حجرت یو غٹ مرگره وی ودشو نوی دا آغا سولی نا بکم که چی دا خپی خودی وی چی دا سشی ورا تک ورکو نو دا خو انسان تا دی تکلیبی کل جو رسشی تک ورکی او غزان را تنکڑا ونو دی استرگو نا اوخ کروانشو چی آغا در رسول سم پا مخ مبارک بانی بولا گیره رسول سم را پاسی مالک یا با بکر ابو بکر ویسی چل دلوشو یا رسول اللہ سے شیط تکرکو فیداک ابی و امی یا رسول اللہ زمان مور پلار دی بتا قربانی سا غٹا مسئلہ نا رسول اللہ سے خویلاد مبارک رواق ستو دا غب آغا زیول گولنی آغا در چی دے ختم شو امام رزین رحم اللہ روایت روڑے دی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چی دغا زہر بیاس وقت بعد دلی جسم تروا پشیو وکان سبب موته دا غدا مرک پاس بابو کی یو سبب داو اگر تک کم چه غار ثور کی دتور کڑی شیو دریوانا دوانا پا دی غار کی دریو رزی پاتی شیوی دا جمیش پا دا ابتیش پا او دا اتوارش پا دا دریو رزی دویلت پاتی شیوی دی او عبداللہ ابن ابی بکر دے برا تو دا دا ابو بکر صدیق ردان زوے و زوانا لکو دا بشپا دا دوی سر تیروانا دا زوانانو کم کم کارنامی بزتا استاد رسول بصیرت کی مخامخ کو دا موسی و زوان دے عائشہ رضی اللہ عنہ ویوی دا یو دیش زوانو دیر پوها او دیر ذہین انسانو او دیر زلور انسانو ندے با دا شپی چکل تیاروالا گی دا مکیوالا با دیش دے با ہواتو لابر نو آلتا دا غوصر بیش پوکرن و دی پیشمنی ٹیم که با واپس راغ مکی تا نو بیا با دا قریش دا مشاران و سرناس او زانی بلکل دیشی کرد چی ما سننا و ری دلیو نزسن خبریم نو چی دی بسا مشورس خبر کولن آغا بیش پیل آلتا ورسول و قوم داویلن او پا خواوشا که دا ابو بکر صدیق ردانی و غلام و مری عامر بن فوحیرہ اگر با بیجی گڑی ساتھ لیلتا ابو بکر صدیق ردان پا دی کار لگا ولو ویتا زمان خوشا که بیجی گڑی ساتھا یو خوبا دائی چی منگ با دن پیس کو بلا دائی چی کل زمان دا زوی لارشی نم پا دی پسی شاعت ترا گڑی بیجی بوزی چی دی دخپو دا قدمون او را کئی ندی با آلتا با خوشا که تاویدو را تاویدو بودش پیو بیا او تلاور او قریش والا او خسم لیونی که دو تنیج دیو چی نسی چلوشوی چی سڑای زمان نبیل کر روغو تو اگر دری خبری چی که دو بایگی یو مونشوا یو با کی مونشوا دو دوی اقرار داد اسی دوی پاس کرد نسحر لده طول را جمع شو او دغی بوتو علی رضی اللہ عن ترلی و کعبی پوری راخ کود اول تیراوستو وی وی چی شو تراغ زوی داغی والله کما تا پتی
ما ته هیڅ پته نشي کوم چې دې راوي چا به کې آواز وکړي د ده نه هیڅ څوک نه راوځه پرېږده د فایدې کار وکوي. لاړو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور یې د هغه دروازې په زوره وواله. اسماء بنت ابي بکر رضی الله عنها راووت د رسول صلی الله علیه وسلم د ملګري لور او د رسول صلی الله علیه وسلم خینا او اسماء د عائشه رضی الله عنها نه مشره ده او د خور ده د پلار طرف نه میندې دوی جدا دي او ده د زبیر ابن العوام رضی الله عنه خزله او د عبد الله ابن زبیر مور ده سوچت زنانه پلار ابو بکر صدیق ده او خیسوک ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم خور عائشه ده رور عبد الرحمن ابن ابو بکر و نور نم صحابه کرام دی او خاونی زبیر بن العوام مغلس و کسانو کی جنت زیر و طور کرشه غٹ مجاہد او زوی عبداللہ یو چت صحابی مستدیر نسب او د خپل خپلوان سمرو چت دوی په منځ کې د زنانه ده او د دومره چت زنانه و چې دی به د خپل زوی عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما اسې به دی شړو ته بوتو ځنګلات ته بوتو چې دی عدد شي سخ شي بیا چې کله حجاج په هغه باندې حمله وکړه هغه ظالم او هغه کعبې سره و د هغه ملګري هم د هغه نه شاته شو نو لاړ دی خپلې مور ته وي او دا بوډی شوی و او نظر هم ختم شوی و و ته یې مور وې دشمنان بالکل بهر ولاړ دي او ملګري یانه تللي خو دا نه یم چې په دې نه یم چې ما به مړ کړي په دې نه یېرېږم خو په تا خفه کېږم ځکه چې دا ظالمان به ما سره ظلم ډېر کوي نو تا ته به تکلیف ډېر در رسي نو هغې ورته وی وي زویه چې بیزه وګړه لاله کېنه که بیا دې سرمن وباسي که هر څه کوي او تکلیف ورته نه رسي هغو بیا حمله وکړه او عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما ټوکړي ټوکړي کړو او بیا د کعبې سره خوا کې زوړنګ کړی و د دې لپاره چې خلک ته عبرت واخلي نو دا مور یې چې راووته هغو خو وي چې دا مور به یې ښه خفه شي چې دا مور راووتله د هغه بچي په هغه ټوکړو باندې لاسونه واله دا ړنده وه او داسې ځوان چېرته تاسو لیدلی دی په دې مکه کې یا دې علاقو کې لکه څنګه چې دا وهغوی دا خو موږ ته جاغه ښه ډېرېږي دا خو سړی ښه مشهورېږي نو بیا یې د هغه ځینه کوز کړو او هغه یې ښخ کړو دا هغه زنانه وه خو په دې وخت کې خو جنۍ وه راووته بهر ته نو هغو ته یې وي پلار دې کوم ځای کې دی وي لا ادري والله اين ابي ما ته هېڅ پته نشته چې پلار زما کوم ځای کې دی وي ابو جهل خبیث لاس اوچت کړو دومره په زور کړسې ور ورکړو چې د غوږه غوالۍ ته کته ولوېده او بیا ترې لاړو نو قریش ارجنټ یو په تادی کې یو بله اجتماع وکړه او په هغې کې دا خبره وکړه چې څومره لارې چې د مکې نه د وتو دي په دې لارو به ځو دا سړی به لازم لټو چې دی چېرته تلی لکه دا د عزت مسله او چې چا دا سړی راوستو نو هغه له به سل اوښان په انعام کې ورکوو سل اوښان ګوره لوی شی دی نن سبا په دې وخت کې چې ګاډي دي او هر څه دي بیا هم سل اوښان ګوره لوی شی دی چې ډېرې ارزان کې کنه ډېر ارزان یو خو په زر لګې دا ډېر ارزان ما وو نو څه وشو یو لاک ریال شو دوی دا انعام په هغه وخت کې کېښودو چې اوښ ډېر قیمتي وو وایي موږ له سړی راولئ که مړی که ژوندي که هر څوک یې راولئ موږ بوله انعام ورکړو مړی راوړئ خوری وړئ دا زموږ د عزت مسله نو دا خلک ټول خواره شو په دې علاقو کې بعض کسان غاری ثور ته ورسېدو په دې بحث کې په رسول الله پسې ګرځېدو په لټون کې هلته ورسېدو نو امام بخاري دا روایت راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا خبره نقل کوي وي كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار زه د رسول الله سره وم په غار کې فرفعت راسي ما چې سر اوچت کړو فاذا انا باقدام القوم نو د قوم قدمونه را دخکاره شو او بخوشا کې ګرځېدو ما ورته چې یا رسول الله لو ان بعضهم طأطأ که چا په دوی کې خپل نظر کوز کو رآنه نو موږ به ویلې
دی خواج رسول صلى الله عليه وسلم ابو بكر غلش اثنان الله ثالثهما دودي دريم الله دي روايات كلازي ما ظنك يا ابا بكر باثنين الله ثالثهما ابو بكر وتاغا كسانو من دي سقو من دي دوي ودريم الله سقو تسوي او دا خبر الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة كي ذكر كده إلا تنصروه فقد نصره الله الله كتاسو مرستنك والله يدير مخك مرستك إذ أخرجه الذين كفروا كلاش كافران ويستي والله يدخل كيلين ثاني اثنين دو دو مود دو يعني دو كسان إذ هما في الغار كلا جدوانا بغار كي دنو إذ يقول لصاحبي لا تحزن إن الله معنا الله يقول مرقريتي ويلو جيريقا ما لازم انسر إن الله معنا موسى عليه السلام تكلا درياب تورسي رشاد بسي فرعونيانو بني اسرائيل ته موسى تبادي کړو ګوره د هغه په ملګرو کې او زموږ د پیغمبر په ملګرو کې فرق څه هغه اسلام نه قبول کړ تبادي کړو هغه هغه د فرعون لښکرې دی او دا دریاب دی نر بچ کېدو لار کم ذکر هغه ته وویل کلا انما یا ربی سیهدین کېدی نشي ما سره زما رب دی هغه به لار ښیي ماته وی ما سر زمان رب دے اور رسول زمان سو وی زمان سر زمان رب دے یقین دے پا موسیٰ پا دی اخبال مرگر ابو بکر صدیق ران او موسیٰ علیہ السلام پا اخبال مرگر یقین نو مزکی وی زمان سر زمان رب دے سبو بکر صدیق ران غلش او دا یو معجزہ دا بلا معجزہ چی دا کسان دغزی تر رسیدلی خور رسول زمان دے دیدلے پا دیزی کی دا خبر ساتی جی بازو خلکو من گرد خبری نشر کری داغی سے سند نشتی صحیح سند وی بدا غزی کی یو کوتر رالا اوہ غزی کی جاولا جوڑا جاولا جوڑا کلا نیغورا لوگوی چی دلتا بسید بازوی یو جولا راغی دا طولی بے سند خبری خد دا دید پاروی چی دا اللہ طاقت بین کی اوگو روی جولا راغی کوتر رالا زیبا دا اللہ طاقت پا دی کی زیاد کارکی جی تو توی چی ہی سمنو خنخ کاری دو پا دی کی دا اللہ طاقت خخ کارکی چی نکو تروا نجولاو نبلسو خو اللہ لاندہ کری انہوں لگا سنگ جاغذی کی کرو دا کل کال گرے دا اللہ دا کل چل چل دور کرے اللہ جو کرے اللہ سورة یوسف کی یوسف علیہ السلام مبارک ہوئی وَكَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُف اللہ ویڈا طول طریقہ گرے ما یوسف علیہ السلام نبارا جوڑا کرے دلتا میں طول کار اللہ روان کرے ذکر اللہ بسورة نفال کی ہوئی فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَاهَا پیغمبر ویتا سنی دی وجلی دا کافران دا ما وجلی پاسل کی رسول سن پا بدر کرا بشی بدر کرا شکی سی رواغ است غزار کرا کافران استرگو تلانا اللہ ویتا خواستی ویشتی و رسول منگو ہوئی این دومرا لیری نسنگ رسی دا هری استرگیت وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ صد اللہ سبحانه وتعال نو دا دروغ و منگرد خبری بلا دا دا دی غر پا زیارت کی زرب برابر سواب نیشتی نو دیتا دا عبادت من یتلا بدعت تی او چکر لتلا جائز تی چکر لا یعنی زمو گورم جلا سنگ غر دے رسول سنگ کم زکینا سو اس خبرانا خوالتتلا دا عبادت من یت زمو خلقی گور عبادت گنی او علت بیا پا هر دا غبان دی خبال نوم لی کرے تی پہ لازم مدینی دے تلے ومدہ بلال ما سر ہو مگلال وغا کم خندق ونم چی کم جماعت تے آل تبہ منگورا لنو آغا زیب و کم زی کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خندق پہ ورزی کی دعا گانی وقت لیوید ودری ورزی
هغه ځای ته بره وختو نو په هغه دیوال له پاسه ما هغه تصویران ویستي اوس هم ما سره موبایل کې پراته دي. دا کارنامې زمونږ د خلکو دي ځکه چې ما په بله ژبه کې څه نه و لیدلي، خو یا پښتو یا اردو وه. یا الله نه، یا الله پکې نه و، یا الله زموږ په خوله دی. وی دغه له پلاني ډاکټر صاحب له پکې بچي ورکړي نیکه ماله مزرشتي نارینه بچی ولا ورکی، او پلانی صاحب له پکې بچی ورکی، او پلانی صاحب له بچی ورکی، او پلانی پلانی علاقه د کراچۍ نه، پلانی پلانی علاقه د افغانستان نه، او پلانی پلانی علاقه د پېښور، او پلانی د پلانی زوی د پلانی زوی. دا زموږ د خلکو کارنامې دي. او دیوال جوړ کړی د سعودي عرب حکومت دی، لیکل به دوی کوي. بیا وایي وهابیان، د دې وهابیان نوې دي چې درغ دیزی تو پا دیرا دیجی پوری دی دینا دا چی دا دیو آبیانو با چایی نوی کنو دا دوی ملک نوی دا غاری ثور بتا خوڑا لیو دا غد غر با دیو خوڑا لیو والله چی خوڑوی دا دی کابی سر محبت نیشتی پا لار دا قسم خورم دا دی کابی سر دمر محبت نیشتی سمر محبتی چی دا غاری ثور سر دی دا دی کابی سر دمر محبت نیشتی سمر محبتی چی دا غاری حرا سر دی د دې کعبې سره دومره محبت نشي څومره محبت چې دوی د رسول صلی الله علیه وسلم د قبر سره دی. او وایي دې سي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د جسم سره چې کومه خاوره لګېدلې ده دا د الله د عرش نه مغوره ده. دا کتابونه کې لیکلي نو که چکر له ځئ ځئ زور نه طاقت نه خطای شي بروي ځئ، خو د عبادت په نیت نه چې مونږ بلاړ شو زمونږ حضور دوه رکعته خو چېرته تللي نه دي دا دوه رکعته دا خو چېرته تللي نه دي ولاړ به زما شه دوه رکعته او جاړي به داسې به جاړي چې ته به که د الله په ځمکه باندې عابد زاهد انسان دی نو هغه دا دی ښه بې دینه به وي خو په دغه ځای کې جاړي اوښکې به یې راماتي او جاړي به بس دا ټول دغه ده لکه هغه یو ملا مقرر هغه مشهور چې دی څه ویلو وي د رسول صلی الله علیه وسلم د مور قبر لاړمه نو هلته چې کوم سکون ماته ملاو شوی دی وایي زه کعبې ته ننوتیم هغه سکون ماته هلته هم نه دی ملاو شوی. دا خبره ټوله د توحید ده. چا چې د الله سره واسطوي که نه دی په دغه ځایونو کې نه جاړي، دی له جاړي چې الله ته سجده ولګوي، دی له جاړي چې کله جومات کې ناسي، دی له جاړي کله چې قرآن وایي، دی له جاړي کله چې له الله نه دعاګانې غواړي. نو دا غارې حرا، غارې ثور یا نور دیسې تاریخي مقامات د چکر په نیت ورته تللی شئ، خو د عبادت په نیت نه. ښه، کله چې د دوی د طلب او د لټون لږ کمزوری شو، رسول صلی الله علیه وسلم ملګري ته وایي چې ځو. رسول صلی الله علیه وسلم تیار شو، ملګری هم تیار شو، د غار نه راووتو. څو ورځې پکې تېرې کړې؟ درې ورځې. او دوی د اول نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د اول نه د عبدالله ابن اوریقت سره خبره کړې وه. د اول نه ورې ښه، ځکه ما تاسو ته وایي چې دا په تاریخ کې عظیم انسان دی، کافران مني. دومره هوښیار انسان، دومره پوهه انسان، د اول نه هغې پیسې ولا ورکړې وي چې ته به موږ ته لار ښیې. دا ډېر پوهه انسان، په دې شړو کې په دې غرونو کې ده ته د لارې داسې معلومې وي داسې. او دې ګوره په دغه ټیم کې کافر وګورې. دینه مخکې چې مخکې مسله ته بیان کمه، دا خبره ساتي دینه د ثابت شو چې د کافر نه فایده اغستی شي. رسول صلی الله علیه وسلم دی د ته ویلو ویلته به راشي بیا، او هغه دوه سورلۍ هم ده سره وي. سورلۍ دواړه د چا سره ولاړې وي؟ د عبدالله بن اوریقت سره ولاړې وي. او دوی ورته ویلو چې غارې ثور سره به میلاویږو موږ. هلته دی راغی او دا شپه و د څه شي د پیر شپه، د پیر شپه شوه ده، لیلة الاثنین. دا د پیر شپه ده. د راغی عبدالله بن اوریقت، او هغه دوه سورلۍ یې ورکړې دوی له، او به دوی روان شو. چې څنګه روان شو نو په دغه ټیم کې اسماء بنت ابي بکر راله. الله اکبر، اوچت خلک دي. راله به پلار پسې، راله به رسول سم پسې، او خوراکې راوړلې چې دا په سفر کې دوی ځان له خوري. راوړل یا رسول الله، دا خوراک مې تاسو له تیار کړی دی، نو دا ځان سره دې اوخ پورې وتړئ جوزئ. رسول زموږ ته سامان خو دې راوړی، خو زه پړی خو دې ورسره نه یې راوړی چې باغې وتړو.
نمک سنگ وطلونو پدی ملا بندی و کپلت تلیلی و کمر بند وطوی اغیر واغسن اغیر دو ٹکڑی کو یوی ٹکڑی نے پڑے جوڑ کن اغیر خوراکی اغیر سورلی تزولن کو او یو ٹکی بیا بخپل ملا بندی وطلو نو داغ ورزن اغیر لقب دی ذات النطاقین دو چلو والا اغیر دو چت زنانه دا ابو بکر صدیق ردن دا لور رسول سم روان شو او دزان سر دوی عامر ابن فوحیرم روان کو عامر ابن فوحیر سوک تے اب بیجی گڑی جی ساتھ تے دیم زان سر روان کو او یو سر بل سوک شو سلورم عبداللہ ابن ریقت دا دلیل لے یعنی دے لا رخی خد دوی پا دیسی طرف پانے روان شو زاغ تفصیل نظم تاریخ اغا زینم ذکر کری دوم را تورا تو کری دوم را دے عبداللہ ابن ریقت چی لالار چاہتا معلوم نشی تردی چی منز کے وطا ابو بکر صدیق ہو یا عبداللہ یو بستا سما بسی رازی زرد اللہ رسید کو یو زیتا بے ورسول وی دیزی پور راتلیشی دا غزین و بلتا ربتا تاوش بلتا بتاوش و بلتا آخری و قبا کی ودرول وی زمازی موری ورے ختم شمال ترا ورسول دیر پوہ انسان اللہ ریدتا معلومی و طولی دیو سرم روان پا آگا وقت کی ناشنا واقعی را غری دی پدی لارک سفر دلاری دانی دی تا غار ثور نا قبات رسیدہ پدی منز کی دیر ناشنا واقعی را غری یو واقعی تا بایی کی بیانک امام بخاری دا واقعی را اولی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وی منگ روانو پدی غلار باندیو ماسبخین تیم شو لار بالکل خالیو عبداللہ ابن ورقید دو بدیس اللہ رو بوزی جلتا سوکنیشتی دا لار دا چاپا ذہن کیم نرائزی پا ناشنا ناشنا اللہ رو بانی تیر کرے چا بای بای غالبان خلق نزی کسوک پی زمنا غبر دا پشان پوہ انسانی لار بلکو خالی و ایس سوک نخ کرے دو نو یو گٹ ما ولی دا لرین او دا دی گٹ یو مزدار سو رہ ہو چالتا نور نلگی دو وی ماوی چی دلتا ودری ہو یوی سیدہ ودری دو اول کشم در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا میں اغزی برابر کو وقبل اللہ سنو اغزی میں تیار کو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دلتو دش او یو سادر را سرونو آغمی پا دی زیبان دی ہو گوڑاو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لستو اموتوی چی یا رسول اللہ تو دش تو دش یا رسول اللہ زیم از چو کی داری کوم کچر تا حالات دیسی کی دو چی مناسب نونو زبط رسول صلی اللہ علیہ وسلم دشو خواکی یو عظیم انسان ناستے یو غٹ چوکی دار در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناستے کی دی نشی چی دی دی جوندے و سوک دی را ورسی قب بارام رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوبو کو وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو وی زدی خوش شاکی گرزیدم حالات میں کتو یو طرف تبل طرف تو سوک را روان دے کنن دی را روان کسوک را روانی چی زمخ کی کیے گا ما نگا گزار کئی چی پ می دی کمی یو کس ولی دو چا غصر بیزی گڑی ویو دی سر ولی وی ماو توی چی تسوکی لی من انتا یا غلام تنا چای وی سوکی یاد کو پا مدینہ والا کیو کپا مکہ والا کیو خود چای نومی واغستو چیز داغوی کسیم وی ماو توی چی بیزو کی دی پیشتی کنا وی چاو شتی وی ماو توی چرا با نکی مگل لگی وی چی در بیک رای وسته یو بیزوی وی ما تو ایچی دا غلان زولا پاک که دا ویختونا دا خورونا لگی دا غط انسان دی در پارتی پیدا کوم و دا وی زمانی نه خبر چی دا سوک تی سبحان اللہ دیوز دی تیم که دا دیس انسانانو سر والا لس یعنی زمانی چی دا خوش قسمتو چی لیدری خویو یو آغا انسان چی دا زمکی پا مخ باندی غور انسان تی او دوی ما آغا انسان دی چی دا پیغمبرانو نباد دا زمکی پا دا مخ غور انسان تی او دا دوانا ناستی وی پی چی دا منگولا شل او ما سر دا سرمن یو لو خیو باقی که موان چول یخ می کرو آغا چی رسول سمرا پاسی زولا پی ورک ورا لما چی رسول سمرا دوی چی یا رسول اللہ پی وی بامی چی خوب خرابی خود دے بخبل خوب نکی گو رہے غاری ثور کم دے وی اخناس دلتم دے وی اخناس تی ناچہ اللہ ورد دمر اچھت مقام ہو رکڑے
زه اکثر دې ملګرو ته دا خبره کومه چې د هر مسلمان په زړه کې دا راځي چې دغه وخت کې زه وی خیل دی هسې که ما ورته ویلي د ابوبکر په شان کار کولی شو نشو کولی موږ لایق نه وو دغه وخت نه زمونږ د خپل وخت برابر دی تا برابر دی دا ټک خطا دینداری باندې کار روان کړی هغه د هغه خلکو خبرې وي أخو الآن خلقوا خبري إيش الله بقرآن كويجي رضي الله عنهم ورضوا عن الله رزيد دغوين وغوي رزيد الله ده دغوي خبري ذكر كل ما غويش أو ما تستع واقعي ذكر كلا وبراشي بسيرة مدنية كي ترسل سمي وش بكور تراغي وشخص تلو او د جهادونو ورځې وي نو رسول صلی الله علیه وسلم په زړه کې دا وکړه څوک چوکیداري وکړي نو دغه ټیم کې د اسلحې د خوځېدو آواز راغی رسول صلی الله علیه وسلم یکدم راپاسې چې دښمن به وي رسول صلی الله علیه وسلم ورته څوک یې یا رسول الله سعد وایي څه کوې دلته یا رسول الله ستاسو چوکیدارۍ ته ولاړ یم عایشه رضی الله عنها وایي رسول صلی الله علیه وسلم په هغه ورځ داسې خوب کړی چې خڼار یې ما اورېدلی مطمئن و بالکل دلتا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورغه پی رو پاسو منا نوی نی پاسو پخپل رسول سمرا پاسی دو مولوی اوبا ورکڑی اوبا مولم وی یخی کڑی وی اوبا وسکڑی بیان ولی پی ورکو جی رسول پی دی تازه پی وی رسول سم پی وسکل وسکل خمول شو وی بی ماتوی چی تلو وقت نیس وی ماتو جی رسول تلو وقت دیخو بستا تی انتظار چی ویزی چیزو یو دا واقعا نشنا واقعا راغلی یو واقعا دا راغلی دا پا دا غلار بانده چه ابو بکر صدیق رضی اللہ عن کلبا دا ابو بکر دا رسول سمنا شاعت تو کلبا مخی تو کل شاعت کلبا مخی پا دی منس که و تا دا غوی دا رسول سمنا تو ابو بکر دا سر طریقه کی وی رسول اللہ شاعت روانی ما چل شاعت روانی سوک املو نکی زرکی مراشی که دا مخی نسوک راشی مخ کی شم بیمی زرکی راشی که شان سوک راشی یا رسول اللہ یو امت سا انتظار کئی با مدینہ کی او زیو سڑی مکا مرشم نما خبر و بدیزی من دی ختم شکو تب مخ کی ستار سیدہ دیر لازم تی تا دا خلق با انتظار تی او دا ابو بکر صدیق ردان چی دے پی جندے کی دو بم لکه خلق وو پیجن دو بلدا جدید رسول سنو گره عمر کی زیاد خکاری دو عمر کی دی کم دی خود دی با دی زیاد خکاری دو لکه چا با پلار ری دون خبر بایده ده سره کولا ده سره با خبر نکو ده رسول سنو سره نو پیوزی که سره او کس ملاوش چی یو بل سره پا خیر مخیرو کوی من هذا الذي بین یده کوی ده سوک ده چیده مخکی نروان ده وی هذا الرجل ده سره ما تلار خینه دا غدا مطلب شکور سی خبره وطور دا مطلب چی دو تلک دا دیزی لار خی خود دا مطلب چی لار دا جنت ما تا دی خی ناغتی لار یو بلا واقعی چی ناشنا واقعی را غلی و دا سراق ابن مالک اگر تا سوری دلی مشهور واقعی سراق ابن مالک وی چیزی دا خپل قوم پا یو مجلس که ناسو ما بنی مدلج مشهور قوم و دی باغی که و یو سړی راغی من په مجلس کې ناسو ودرېد خبرې شروع کړې وی چې یا سراقه سراقه وی دوه کسان مې ولیدي دوه خو ما ته مقه محمد صلی الله علیه وسلم ښکاري هغه ملګری دی بل څوک نه دی خلک چې پسې ګرځي تا یې ویه بلو څه تذکره کوله ته پسې هم ګرځي نه ما ته عقه دواړه ښکاري سراقه وی چې ما ته پته ولګېدی چې دا عقه دوه دي خو دوی ته مې څه ونه وی نو ما جنن هغه وبه نه یې مړه هغو دلته څه کوي او چې کله دې سره خلک لغلي شو زه پاسېږم د مجلس نه ووتمه اخپلی وینزی تمیوی چی زماغ اس مال را او بسا او زماغ غشی او نیزا غرس مال راک وی غرس می روستو دو کورن پا شات لار را اواتا ما او دا نیزی او دا عرس می پا دکلی سکران خبر نشی پا اخپل اس مانی کین است ما او روان شو پا دی لارکی زوی داری اس نو لید ما حالتا رسول سم داری بسیده نیجدی که دو نو دې دې اسنا اس ټوبو وزې دې کته ولیدم نو یې زه پاسې یدم نو ما سره غشي پراته وو نو د هغې نه ما هغه دوی به په غشو باندې قسمت معلومه وو که نه موږ په تفسیر کې ذکر کړي سورة المائده کې الله سبحانه وتعالی د هغې حرمت بیان کړی نو دې غشو کې ما چې زه غشي را وباسم چې دا قسمت څه وایي
چې مخکې تله ښه دي که نه دي ښه، نو یې هغه غشی راوختو کوم چې زما نه و خوښ، یعنی مزه دا زما نه و خوښ، خو یې ارمان چې ما منلی وی دی دغه غشي، خو مې نه منله او روان شوم. نږدې شوم د دوو کسانو ته، نو رسول صلی الله علیه وسلم قرآن وی او شاته یې نه کتو، په سورلۍ باندې سورو قرآن تلاوت یې کوو په ډېر خوږ آواز کې، وی شاته یې نه کتو. او ابوبکر صدیق را هغه پسې شاته روان و او په مخه یې شاته کتو، نو وی بالکل نږدې شوی وم چې زما د اس د مخې ته دوه لاسونه دا په دې ځمکه کې خښ شو، بالکل منځ ته ورسېدو، رکبتین ته ورسېدو، زنګناو ته ورسېدو. نو وی زه تېم راولېدمه ډېر په مشکله باندې د دې اس دغه خپې یا دغه لاسونه دا تې موږ راوویستو، او وی چې ما راوویستو د ځمکې نه، نو د هغې سره یو غبار یا دوړه یا لوګی د اسمان طرف ته داسې راووتو. بیا مې غشې راواغستو چې دې غشو کې معلوم کوم چې سې جلو کوم، نو یې هغه غشې راوختو کوم چې زما نه دی خوښ. وی ما ته پته ولګېدی چې ته دوی سره څه نه کېږي، نو ما ورته آواز وکړو چې تاسو نه امان غواړمه، نو په وخت کې به دې سو جده څه نه ویم، امان غواړم تاسو نه، تاسو تم څه نه ویم. هغوی ودرېدو، په خپل اس باندې سور شوم، د هغوی خواته ورسېدم. وی زه روان وم او په لاره کې ما دا سوچ کوو چې د دې سړي دا خبره به راښکاره کېږي او دا یو غټ انسان به ته الله جوړوي، ځکه چې نن چې کوم کار وشو یا ناشنا کار وشو. وی زه پسې ورسېدم، وی ما ورته چې زما پلانې پلانې نوم دی او ستا قوم ګورې ستا باره کې سل اوښان انعام یخو دی او خلک ته پسې ګرځي ګورې. او بیا ورته ما وویل چې ما سره دا سامان دی، د توخه د ځان سره واخلئ، په سفر کې به ستاسو په کار راشي. وی دومره ډېرې خبرې ورته ما وکړې، خو هغوی اسم ونه وی، صرف یې دغه وی چې زموږ خبره پټه ساته، زموږ خبره پټه ساته. وی بیا ورته ما وی چې نه، یو پاڼه کې ماله ولیکئ چې ته موږ امان درکړو، سبا له دا خلک زورور شي، همدې راټینګي چې تا به خلک خبر کړي یا تا له موږ امان نه درکړو. نو رسول سم عامر بن فهیره ته وی، نو هغه سره د سرمن یو ټوکړو، نو په هغې باندې ور لیکل وکړو. بیا رسول صلی الله علیه وسلم روان شو، قوم په دوی پسې ګرځېدو، او سراقه بن مالک سره دا واقعه راغله. په روایت کې دم راځي چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه په منځ کې رسول سم ته وی، یا رسول الله څوک را روان دی، کوشش ډېر کوي چې راورسي. رسول سم ته مکه خبره وکړه، لا تحزن ان الله معنا. ابو بکر ویریږه ما، الله زموږ سره دی، پرې چې راځي سبک. سراقه واپس لاړو خپل علاقې ته، نو وی کتو چې دا خلک ګرځي په رسول سم پسې، اعلان وکړو خلکو زه وګرځېدم په هغه سړي پسې، ښه مې وکتو خو په یو ځیکې م نه میلاوېږي، یو ځیکې م نشتي. سبحان الله، دی وتلی سحر له په دې نیتو چې زه یې ونیسمه، او د شپې بیا د هغوی دفاع کوله. چا به دې تپوس وکړو سراقه څه وی، نشتی اخواو شه علاقې زما زارش نه شو، زه به چې دومره وګرځېدم تاسو به څنګه را پیدا کړي. نو خلک به واپس شو، وی سراقه پوه سړی دی، مشر سړی دی، هم یې دروغ نه شي ویلی، دی به ګرځېدلی. د ده د لاسه الله سبحانه وتعالی د خپل پیغمبر څنګه مرسته کوي چې د ده په خوله باندې دنیا کسان پرې واپس شو. په دغه منځ کې یو بله واقعه، هغه د ام معبد الخزاعی راغلې ده، او دا واقع ذکر کوم که ذکر نه کوم؟ ها که تاسو تنګیږي پرې ویلې. ها، ام معبد الخزاعی واقع په دغه ذکر راغلې. دا ډېره زوروره ښځه وه، مشره ښځه وه، او په دې خپله خیمه کې به ښه کوله و ناسته وه بهر، او چې څوک به تېرېدو نو هغوی له به یې زه خوراک څښاک ورکوه. دا ښه عادت په هغوی کې و، او یو ښه عادت د جاهلیت په دور کې په هغه خلکو کې ده چې د مېلمه مېلمستیا به یې شرف ګڼو. او اوس مسلمانان چې چېرته ورښکاره شي دې بله لاره ګوري، چې مړې که هو مېلمه وي زموږ ځان له غریب دره به اوس د دوه ریلو پیې راوړی و بیا بوله چې پخی و دوه ریلو زره به ورکړه، نن سبا روپۍ وي خټ اوچته چلېږي. الله دې دې چې خوی نه موږ ساتي. دا ام معبد بهر ناسته وه،
چې څوک به تیرېدو هغوی له به یې خوراک څښاک ورکو. د دواړه ابوبکر صدیق او رسول الله صلی الله علیه وسلم خدلت سوال لازی امیشه په سیرت کې راځي دا دواړه نور نه ذکر کیږي. ولې واقعه د دوی ده مین پوینټ د واقعې هغه د قدودي نه دا نور ورسره نه ذکر کیږي. لکه موسی علیه السلام او خضر او د هغوی سره یوشع بن نون مو خو د یوشع بن نون تذکره نه راځي. الله هغه دواړه ذکر کوي دا دواړه. ښه دوی ورلو چې څنګه د ورلو وي تاسو سره څه شتي هغه وته موږ سره څه دي حالات خراب دي او څه وکړه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بیزی ته وکتو ولاړه وه خو سمک کمزورې وه او د بیزو د کنډک نه هم د دې کمزورتیا د لاسه پاتې شوې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دې وباره کې څه وی په دې کې څه شتي که نه وي ناشنا سړی او کمې بیزي چې زما خاوند بولي په هغې کې څه نشتي دا د هغوی نه د کمزورتیا د لاسه پاتې زه ګرځېدی نه شي په دې کې به صحیح. رسول الله ورته ستا اجازت عزت پیوله شم اجازت اجازت ته وایي په دې کې څه دي که پی پکې رالو جوویس کوي تاسو به موس کوي موږ به موس کو که رالو ستا مخې ته ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې په دې غلان زدي چې لاس راغ کودو د الله نوم یې واغستو او دعا یې وغوښته د برکت او داسې هغه را ډکې شوې د پیو نه او پی هغوی لشي او لشي او سکي او رسول الله صلی الله علیه وسلم وسکل او سمې وسکل ابو بکر صدیق رانه وسکل او سمې وسکل او بیا هغې وسکل او هغه لوښی ورته هغې ورته بالکل ډک پرېښودو وي دا دلته تا ته پاتې چې دوی څنګه لاړو ابو معبد راغی د دې خاوند او بیزي ورسره دي کمزوري کمزوري جاغوی هم ګرځېدی صحیح نشي چې راغلو نو هلته کټوی او لوښی ولي جاغو د پیو نه ډک وي دې کې دا پی د کوم ځای نه راغلي او دې بیزي کې د دوی بد حال دی نو چې دي پی څنګه نه هغې ورته ورته یې وي په الله مې قسم یو سړی تېر شوی خو ډېر برکتي انسان کان من حدیثه کیت و کیت اکی دا چلو اغی کی دا چلو اغی کی دا چلو ومن حاله كذا وكذا وحال ديسي ووديسي ووديسي ابو معبد ډېر وخیر سړی ویلوي دا ماته حق ښکاري هغه قریشي پسې ګرځي دکسو هغه سړی دی خو د معبد مور نور صفات یې راته بیان کړې دی څنګه وو او دا صفات مونږ تاسو ته انشاءالله په روان درس کې بیانومه چې ستاسو زړه کې مې یو شوق پاتې شي. ام معبد چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم صفات بیان کړي تاسو به ورته حیران شئ چې دې صرف ګوره دغه وخت کې لیدلی بیا نه دی لیدلی د هغې نه مخکې دا اولنی پیر د په اولنی پیر کې چې دې کوم صفات یاد کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه جسم څنګه او د هغه خبرې څنګه وي نو دا به انشاءالله په روان درس کې د الله په توفیق سره تاسو ته بیان کړم او بیا به په روان درس کې دا هم بیان کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قبا ته څنګه ورسېدو د قبا او د قبا ولو خوشحالیانی څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته د مسجد قبا بنیاد کېښودو اولنی خطبه رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوم ځای کې وکړه د جمعې مدینې ته څنګه ورسېدو مدینه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا سره دیره شو ولې دیره شو او بیا د مسجد نبوي بنیادونه څنګه کېښودو دا هغه سیرت دی چې مسلمان پسې تږی ګرځي چې دا به زه کله اورم او څنګه به اورم الله سبحانه وتعالی دې موږ له اوږد او برکتي ژوند راکړي چې د دې پیغمبر د سیرت بیان کو وی ورو به پرې عمل وکړو او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جومات کې یوځای کړي دغه شان د الله سبحانه وتعالی موږ د خپل خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې یوځای کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.